رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى صحبه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا حديث وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال اخبرنا ابو عوانة قال حدثنا موسى بن ابي عائشه قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به. قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة وكان مما يحرك شفتيه. فقال ابن عباس رضي الله عنهما: فانا احركهما لك كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما. وقال سعيد: انا احركهما كما رايت ابن عباس رضي الله عنهما يحركهما فحرك شفتيه. فانزل الله تعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به ان علينا جمعه وقرانه. قال: جمعه لك صدرك وتقراه فاذا قراناه فاتبع قرانه. قال: فاستمع له وانصت ثم ان علينا بيانه ثم ان علينا ان تقراه. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبرائيل استمع فإذا انطلق جبرائيل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه. درود شریف اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آله وسلم. دې حدیث شریف کې اول سندی بحث دی او دویم حل د الفاظ مفرده و دریم مناسبت د حدیث د ترجمه الباب بدء الوحی سره او سلورم لا تحرک به لسانک لتعجل به. د دې آیاتونو مناسبت د سورۃ قیامه د مخکې او وروسته آیاتونو سره. سورۃ القیامه کې مخکې او وروسته آیاتونه دا د قیامت باره کې دي او د مینځ کې د قرآن باره کې بیان راغی. بظاهر د هغې سره مناسبت نه لري، حقیقت کې جوور مناسبت دی. اول خبره سندی بحث. موسی ابن اسماعیل دا د مصر یو لوی محدث دی او د امام بخاری رحمه الله استاد دی. عالمانو اتفاق کړی په دې خبره چې دی ثقه دی. ابو عوانه هم یو ثقه عالم دی. موسی ابن ابي عائشه دا ثقه دی خو د پلار ابو عائشه د نوم نه دی معلوم چې نوم یې څه دی. سعید ابن جبیر دا تابعی دی. په 95 هجری کې حجاج ابن یوسف دی شهید که او د ده نه وروسته د ده د دعا د برکته حجاج ابن یوسف ډېرې ورځې پاتې نشي. د دعا کړې وه چې خدایا زما نه وروسته حجاج ابن یوسف په بل چا مه مسلط کې. همداسې وشو. د ده د شهادت نه وروسته لږ وخت وروسته خدای هغه ختم کړ. ظالم ته خدای مهلت ورکوي کنه، خو چې کله یې ونیسي نو بیا یې نه پرېږدي چې انجام ته یې نه وي رسولی. حجاج ابن یوسف ظالم و. ترمیزی شریف کې به راشي 1,00,000 کسانې داسې وجلي وو چې هغه د ده په نیز هم د قتل مستحق نه و، چې جنګونو کې وجلي دي او د ده په نیز چې کوم مجرمان و هغه ډېر شي دي. مجرمان نه و خو د ده په نیز مجرمان و. کم خلق حکومت ته مجرمان هغه در حقیقت ټول مجرمان نه، یو الله ته مجرمان یو حکومت ته مجرمان. تاسې پې پوه شئ که پې پوه نه شئ. نادله چې مجرمان کم ده وجلي دي هغه الله ته مجرمان نه و، نو ډېر ظالم و.
بیا دې کې اختلاف ده چې افضل التابعین څوک دی. بعضې وایي سعید ابن جبیر ټولو تابعینو کې غوره دی، بعضې وایي سعید ابن المسیب په ټولو تابعینو کې غوره دی، بعضې وایي اویس قرنی په ټولو تابعینو کې غوره دی. د سعید ابن جبیر د افضلیت باره کې هم یو قول شته. ورپسې راوي عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ دی. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تره زوی دی او د هجرت نه 3 کاله مخکې پیدا شوی، د نبوت زمانه کې سترګې غړولي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وفات په وخت کې د عمر 12 کاله، ډیر زیرک او ذهین او خادم. نبی علیہ السلام ورته ډېرې دعاګانې کړي. د اکثره حدیثونه چې کوم دي د روایت مراسیل دي، صحابه و نه اورېدلي دي، ځکه د 12 کلنو 12 احادیث داسې دي چې د برای راست د نبی علیہ السلام نه اورېدلي. نو ټول روایات د مراسیل دي. 1460 احادیث د نه روایت شوي، په دې کې 100 احادیث بخاری شریف کې د دي چې د نه کم روایت شوي، او نور په نورو کتبو د احادیثو کې ذکر دي. دا روایت هم دقه شان دی. دا د ابتدا د وحی کیفیت بیانوي د اولې زمانه، او د خو هغه وخت کې پیدام نو، نو دا چا صحابي نه اورېدلی دی، نو دې ته مرسل د صحابي وایي. او مراسل د مرسل کې اتفاق دی چې مقبول دی او که نه دی مقبول، او په مراسل د صحابو کې اتفاق دی چې دا مقبول دی. یا داسې ده چې دا خو ابتدا د کیفیت د وحی او د زمانه د ابتدایي د وحی بیان دی نو، خو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته چاته بیان کړی چې داسې چلو برای راست اورېدلی. خو دلته سوال پاس دی حدیث کې داسې راځي چې د هغې نه معلومیږي چې برای راست نه دی اورېدلی. دویم بحث حل د الفاظ مفرده او تشریح د حدیث. ابن عباس رضی الله عنهما فرمای په دې قول د خدای کې چې خدای وی لا تحرک به لسانک لتعجل به. نبی علیہ السلام ته سورة القیامه کې وی مخوځوه په دې قرآن جبستا په وخت د قرت د جبریل کې لتعجل به دې دپاره چې ته په دې جلدي وکړې. جبریل علیہ السلام براغه وحی به بیانوله، نبی کریم صلی الله علیه وسلم بم شونډې خوځولې، مطلب به دا و د خبرې به ځان سره تکرارولې د هغه د قرت په وخت کې. خدای ورته وایي زه به مه خوځوه چې جلدي وکړي. نو قال ابن عباس وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یعالج من التنزیل شدتا. رسول الله صلی الله علیه وسلم یعالج چې مشقت به کاو. یعالجو د علاج نه د مشقت ته هم وی، نرمی ته هم وی، دلته مشقت مراد. معالجه مشقت، دبا مشقت کاو. من التنزیل دا من تعلیلی ده، لأجل التنزیلی د وجه د قرآن د نازلی دلونه. شدتن مشقت به کاو د سختی، نو شدتن به مفعول به شي د یعالجو. دویم قول دا ده چې دا شدتن مفعول مطلق دی د یعالجو دپاره، نو تقدیر د عبارت به داسې شي یعالجو من التنزیل لأجل التنزیل شدتن معالجتن شدیدتن. مشقت به کاو د وجه د نازلېدلو د قرآن نه، مشقت سخت مشقت به کاو.
او التنزیل کې دا الف لام عوض د مضاف الیه نه دی. یعالجو لاجل تنزیل القرآن معالجة شدیدة وکان مما یحرک شفتیه، او دیو د هغو نه چې شونډې به خوځولې، مشقت به سو شونډې به خوځولې. اصل کې تکرار کې خو ژبه خوځېږي، خو ژبه خو دننه سړي له نه ښکاري که نه، شیخ ښکاري. شونډې د شونډې لیدلې دي نو ځکه وایي. او خدای خو ژبه ویني که نه، نو خدای ورته وایي لا تحرک به لسانک، داسې ورته نه وایي لا تحرک به شفتیک. د الله کلام په حقیقت حمل دی او دا مجاز دی. وکان مما یحرک شفتیه، دې کې لږ خبر او تفصیل شته په دې کې. د کان ضمیر اسم د کان دی او مما یحرک شفتیه دا خبر دی، او ضمیر چا ته راجع دی؟ دوه احتمال دي، یا دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راجع دی، او یا دا چې علاج ته راجع دی، چې کوم د معالجې نه یعالجون معلومیږي. نو که نبی علیہ السلام ته راجع شي داسې به شي. وکان او دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم، او دا ما په معنا د منش. وکان ممن یحرک شفتیه، او دې د هغو خلکو نه و چې شونډې به یې خوځولې. ما په معنا د من سره راځي ځکه من د ذوی العقول دپاره دی که نه، هلکه پې پوه شئ. دیم دا دی چې کان ضمیر راجع شي چا ته؟ علاج ته. وکان او دا مشقت، دا ما به مصدریه شي او من به اجلیه شي، داسې به شي. وکان العلاج من اجل تحریک شفتیه، لاجل تحریک شفتیه. یحرکو به په معنا د تحریک سره شي، ما مصدریه به داخله. دا مشقت و د وجه د خوځېدلو د شونډو د دنا. مشقت د څه نه و؟ د وجه د خوځېدلو د شونډو د دنا. هلکه تاسو پې پوه شئ، د شونډې خوځولې او د دې شونډو د خوځولو نه چې کوم دی مشقت راته. نو دا مما یحرکو به بیا خبر د کانه شي، داسې به شي. وکان العلاج ناشئا من تحریک شفتیه، نو دا من تحریک شفتیه دا به راجع شي، دا به صفت شي د چا؟ خبر به شي د چا؟ د کانه. یا دا دریم احتمال چې دا کانه په معنا د ظاهره سره، کانه په معنا د چا سره؟ او ضمیر علاج ته راجع دی. وکانه ښکاره کېده دا مشقت من تحریک شفتیه، لاجل تحریک شفتیه، د وجه د خوځېدلو د شونډو د دنه. هلکه په دې عبارت باندې پوه شئ. اوس به اعتراض وارد شي چې ټول حرفونه خو شفوي نه دي چې شونډې پې خوځېږي، بعضې خو غیر شفوي دي، په هغې شونډې نه خوځېږي. هلکه صاد او ضاد او طا او ضاد دې باندې شونډې خوځېږي، په دې خو دې که شونډې وغځولې کار خراب به شه، نو بیا ضاد نه شه. تاسې پې پوه شئ. عبدالواحد قاري صاحب به ویل یې نه ځان له نیسئ، که چا پکې شونډې وغځولې نو خراب شو. او شونډې خو پکې خوځېږي لږې لږې که نه. هلکه تاسو تجوید باندې پوهېږئ که نه، نو چې دې حروفو باندې به شونډې نه خوځې، صحیح ده که نه؟ نو ټول خو شفوي نه وي، نو څنګه به شونډې خوځولې؟ صحیح ده. جواب دا دی چې دا خوځېدل د شونډو د شفوي حروفو د وجې نه نه دي، دا د تکلم نه دي، دا د تکلم خوځېدل دي. ځکه خوځېدله خو ژبه که نه، حروفو ټولو سره ژبه خو خوځېږي که نه. د ژبې په طبع کې خوله او شونډې خوځېدلې، دا هغه تحریک د شفتینو مراد.
فقال ابن عباس رضی الله عنهما، ابن عباس رضی الله عنهما وی فانا احرکها لک، زیم خزوم دا شونډې تا ته شاګرد ته وی کما کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یحرکهما، لکه و نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دا شونډې به خوځولې. ګورې دلته داسې ونه ویلې انا احرکهما لک کما رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم یحرکهما، رأیت یې ونه ویلې. د دې ځای نه معلومیږي چې دا مرسل د صحابي دی. صحیح شو. او دلته ګوره بل ځای کې وقال سعید ابن جبیر وی انا احرکهما کما رأیت ابن عباس رضی الله عنهما یحرکهما، زه تاسو ته خوځوم دا شونډې لکه ما ابن عباس لیدلی دی چې خوځولې. نو هلته رایتو وایي ځکه ابن عباس یې لیدلی و که نه. فحرک شفتی، نه سعید خوځولې شونډې. دې ته مسلسل به تحریک شفتین وایي، دې ته مسلسلات وایي. هغه احادیث چې په هغې کې د یو کار تسلسلي، هلکه پې پوه شي بعضې احادیث مسلسل بزح کی، هغه شاګرد وایي دې ځای کې زما استاذ وخندل نو دی م وخاندي. بعضې مسلسل بالبکای، دې ځای کې زمونږ استاذ جړلي و دی م په جړا شي. بعضې احادیث مسلسل به اجابت دعا دي، دې ځای کې زمونږ په دې حدیث نه دې کې دعا قبلیږي. نبی علیہ السلام وایي لکه ملتظم کې چې دعا قبلیږي. مولانا زکریا رحمه الله دا حدیث نقل کړی دی. ملتظم کې چې سړی دعا وکړي خدای دعا نه رد کوي، وایي زما دعا نه ده رد شوې، ما یوه دعا کړې وه خدای قبوله کړې. د ده استاذ هم وایي داسې نبی علیه السلام پورې ټول وایي زما دعا پکې قبوله شوې وه. دې ته حدیث مسلسل به اجابت دعا وایي، دې ته مسلسلات وایي. لکه پې پوه شئ نو دا مسلسل به تحریک شفتین دي. نو فانزل الله تعالی، خدای د آیت نازل کړه. نبی علیہ السلام شونډې خوځولې مشقت یې کو، خدای د آیت نازل کړه لا تحرک به لسانک لتعجل به، مه خوځوه په دې قرآن ژبه ستا په دغه وخت د قرت د جبریل کې، لتعجل به، دې دپاره چې ته جلتي وکړې په هغې. او جلتي پې ولې کې یریږي چې هیر رانه نشي، نه درنه هیریږي. ولې؟ ان علینا جمعه و قرآنه، یقینا بمونږ دي جمعه را جمع کېدل د دې قرآن ستا په سینه کې، و قرآنه او لستل د ستا دې قرآن لره، دا هم زمونږ په ذمه دي چې ته بیا لولې. جمعه معنا کوي قال جمعه لك صدرك، دا به جمعه به ماضی شي، جمع کوي به دا قرآن تا ته صدرک سینه ستا، سینه به ستا زده کوي. سینه نه مراد زړه دی، ذکر د محل دی، مراد ترنه حال. وتقرأه او ته به لولې، نو دا وتقرأه د قرآنه معنا شوه. لکه پې پوه شئ ان علینا جمعه، په مونږ باندې دا خبره ده چې ستا سینه به تاله جمع کوي، په قرآنه په مونږ به ذمه دا خبره ده تقرأه چې ته به لولې. قرآنه معنا تقرأه. هلکه پې پوه شئ که پې پوه شئ. دیم روایت پکې داسې دی چې جمعه نه دی، جمعه، لکه په قرآن کې چې راغلی جمعه لک فی صدرک، جمعه جمع کوي به الله تعالی د قرآن لره تا لره فی صدرک په سینه ستا کې، یا به صدرک فاعل نه. فاذا قرأناه، فاذا قرأناه چې کله موږ ولولو دا قرآن پتا په واسطه د جبریل در باندې موږ ولولو، خدای ورته وایي موږ یې در باندې ولولو. خدای خو ډایرکټ نه لوسته، په واسطه د جبریل. ته څه کوه؟ فتبع قرآنه، ته غوږ کې د قرت د جبریل ته، قرأته. قال پستمع، دا پستمع چې کوم دی د فتبع معنا کوي. فتبع معنا څه ده؟ پستمع له، غوږ کې د دې لره، وانصت او چپ شه.
غوږ خودل او چپ کېدلو کې فرق پیژنئ؟ چپ کېدل دا مقدمه د غوږ ایښودو ده چې چپ شي نو غوږ به چې خبرې م کې غوږ دې میښی بیا خو کار نه کېږي. ناول به انصات کې بیا به غوږ دی، بیا به استماع اورېدل، انصات چپ کېدل، دا دوه مختلف صفتونه دي. ثم ان علینا بیانه، بیا یقینا په موږ باندې بیانه، بیانول دی دي وضاحت بیا په موږ دی. ثم ان علینا ان تقرأه، بیا په موږ په ذمه دي ان تقرأه چې ته به لولې مرتن بعد اخرى. هلکه پې پوه شئ که پې پوه نه شئ. دلته ان تقرأه مکرر راغی، هلکه خیال هم دی که نه. قال جمعه لك صدرك وتقرأه، او دا بیا وایي ثم ان علینا ان تقرأه، دا تکرار دی. شانور شاه کشمیری رحمه الله فرمای فیض الباری کې چې دلته وهم د راوي نه راغلی دی، اصل کې داسې دی جمعه لك صدرك وتقرأه فإذا قرأناه فاتبع قرآنا قال فاستمع له وانصت ان تقرأه، دا د دې نه مخکې دی. او ثم ان علینا بیانه دا وروسته دی. پوه شئ ان تقرأه د ثم ان علینا بیانه نه مخکې دی، او بیان په معنا د قرت سره نه بلکې په معنا د تبیین سره دی. نو د راوي نه وهم راغلی دی ان تقرأه وروسته ذکر کړی. تاسې پرې پوه شئ. او عام محدثین څه وایي؟ عام وایي نه دا په ځای دی، د بیان نه مراد قرت دی، او تکرار د یوې فایدې دپاره دی. اول ان تقرأه فی نفسک، او دویم ان تقرأه لغیرک. دا اول قرت نه قرت فی نفسه مراد دی، او د دویم قرت نه خلقو له قرت مراد دی، نو تکرار نشته. فکان رسول الله صلی الله علیه وسلم، و نبی کریم صلی الله علیه وسلم بعد ذلک پس د دینه اذا اتاه جبریل، چې جبریل علیہ السلام براغه استمع غوږ به کېښود. فاذا انطلق جبریل، چې جبریل علیہ السلام براغه قرأه النبی صلی الله علیه وسلم کما قرأه، نبی علیہ السلام به لوسته څنګه به چې جبریل علیہ السلام لوسته دقه شان به لوسته. تاسې په خبره باندې پوه شئ که پې پوه نه. جبریل علیہ السلام به د قرآن د خدای نه څنګه راخیسته؟ دې کې مختلف روایات دي. راجح روایت پکې حدیث د نواس ابن سمعان رضی الله تعالی عنہ و چې کله خدای اراده وکړي چې پیغمبر له وحی ولیږي نو شرنګار شروع شي، زلزله غونتې راشي، بره ټول خلک بېهوشه شي. اول چې سر راوچت کړي جبریل علیه السلام لوح محفوظ ته وګوري، خدای ورته وایي دې ځای نه د دې ځای پورې دا نبي علیه السلام ته ویسه دې راوړي، په دې طریقې سره راوړي. یا ورته الله بیان کی، الله کلام وکړي چې دا کلام ویسه مقه څیز چې الله ورته کمې حقه راوړي، د هغې نه کمې بې شی پکې نه وي. تاسې پرې پوه شئ که پرې پوه نه شئ. اوس دوه مسلې پاتې شي. یو مناسبت مخکې وروسته چې کوم دی د قیامت بیان دی، او دې منځ کې لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعه وقرآنه فاذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم ان علینا بیانه. بیا وایي کلا بل تحبون العاجله وتذرون الاخره وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره. بیا د قیامت ذکر ته شي. هلکه تاسو به پوه شئ که لا اقسم بیوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه ایحسب الانسان ولن نجمع عظامه بلا قادرین علی ان نسوی بنانه. ورپسې بل یرید الانسان لیفجر امامه یسأل ایان یوم القیامه فاذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر یقول الانسان یومئذ این المفر کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر ينبأ الانسان يومئذ بما قدم واخر بل الانسان على نفسه بصيرا ولو القى معاذيرا. دا ټول د قیامت بیان دی کنه. لا ورپسې څه وایي
لا تحرک به لسانک. مخکم د قیامت بیان روسته مومنت کې دا خبره راځه د دې هغه مخکې روسته سره مناسبت سره ډیر جوابونه عالمانو کړی دي، خو بهترین او دلنشین جواب دا دی چې خدای پاک نبی علیہ السلام ته بیان کوي. دا داسې ده لکه یو استاد شاګردانو له بیان کوي، یو موضوع رانیولې د بیانۍ دې مینځ کې چې کوم دی یو شاګرد راولګېږي په پوزه کې ګوتې ووایي، استاد ورته وایي هلکه پوزه کې ګوتې مه وهه، دا چا کلام دی؟ د استاد کلام دی. صحیح شو؟ نو چې دا خبره ورته وکړي بیا ایسته موضوع خپله شروع کړي. تاسې په خبره باندې پوه شئ. د قیامت بیان روان و نبی کریم صلی الله علیه وسلم تحریک د شفتین وکړه. څه وکړو؟ شونډې خوځولې. الله ورته مه کوه داسې، که د دې یرې نه کې چې رانه هیر بشي نه در نه هیرېږي. ان علینا جمع و قرآنه چې به دا نصیحت یې ورته وکړه داسې مه کوه. بیا خپل ځای ته راغی کلا بل تحبون العاجله وتذرون الاخره. هلکه تاسو په خبره باندې پوه شئ. دویم دا دی چې مخکې وعید و دا ترهیب و، وروسته هم ترهیب دی او په منځ کې د قرآن بیان راغلی دی. دا ترهیب سره باره ورکوي د دې لپاره چې قرآن ومنئ که نه. دریم دا دی چې مخکې د عقاید او مسلې وي چې قیامت دی، وروسته د عقیدې مسله ده چې قیامت دی، منځ کې د قرآن بیان راغی. دې ته اشاره ده چې عقیده به د څه نه زده کوې؟ قرآن نه به یې زده کوې. تاسې پکې پوه شئ. دا د آیاتونو خپلو منځونو کې مناسبت. د دې حدیث مناسبت د بدء الوحی سره څه دی؟ د حدیث مناسبت د بدء الوحی سره دا دی چې بدء الوحی کې کیفیت د وحی د اولنی وخت کیفیت بیانوي، او دې کې هم د وحی اولنی وخت ذکر دی چې نبی علیہ السلام په اول وخت کې شونډې خوځولې، بیا خدای منع کړ چې شونډې مه خوځوه. نو حدیث بالکل د بدء الوحی سره مناسب دی. واخر دعوانا الحمد لله.